اینجا در امریکا آخرین روزهای سال است. وقتی است که مردم روی عملکرد خود در جریان سال نظر می اندازند و روی فکر می کنند که چگونه می توانند در بخش‌های مختلف زندگی در سال آینده موفق‌تر باشند. در برنامه امروز روی بعضی از موضوعات صحبت می کنیم که در جریان سال جاری صورت گرفته. با کاروان همراه باشید. سلام، داود صدیقی هستم و شما کاروان تماشا میکنین. امسال ما و شما شاهد شمار زیادی از واقعات دلخراش و متاثر کننده بودیم، اما چیزهای خوبی هم واقع شد که ما و شما را الهام بخشید و همچنان بسیاری از مردم توانستند در شرایط سخت و دشوار کارهای تشویق کننده انجام دهند. در برنامه امروز نظر کوتاهی میاندازیم بر بعضی واقعاتی که در سال جاری رخ دادند. دخبران پسر که در 2011 میلادی کال پر مهم و خبری پیخو یولن نظر اچو. سک کال لبیلابیلو لیدلورو در بنیادی بدلونونو او پیاورد ولسی پاتونونو کال و. در تونس په هیواد که هغه پیخه چه پترتس که در سرک پسر یو پلورون که در خپل حق در اختن پخاطر زانت اور وچو شمالی افریقا او طول منزنی ختیس که دلوی مظاهرو در منسکیدو پیلا مشوه. در مظاهرو هغه بهید چه اوس د عربانو د پسرلی یا پاتسون په نامه پیژندل کیږي. مظاهرچیانو وکولی شول په تونس او مصر کې هغه مطلق العنان او دیکتاتور نظامونه ړنګ کړي چې د څو لسیزو لپاره یې په خپلو خلکو واکمني کوله. او په لیبیا کې ډګرمن قذافي له 8 میاشتنی ولسی پاتسون څخه وروسته د پاتسون کوونکو لخوا ووژل سو. خلکو په داسې حال کې چې د نویو او پراخ بنسټه حکومتونو د جوړولو لپاره چمتووالی ښوده د خوشحالۍ څرګندونه کوله. په افغانستان کې بیا د پارلمان د وکیل سیمین بارکزی د نه خوړلو 12 ورځنی اعتصاب ځان ته پاملرنه جلب کړه. هغې وروسته تر دې په اعتصاب لاس پورې کړ چې له پارلمان څخه وویستل شوه. د کاروان خبریال فاروق پیزی په هکله دا راپورټ برابر کړی و. همداشان په روان کال کې په ډراماټیک ډول د القاعده شبکې مشر او په نیویارک او واشنګټن باندې د 12 سپتمبر د ترهګریزو بریدونو طراح اسامه بن لادن لس کلن تعقیب وروسته ووژل شو. امریکایی خاص ځواکونو د پاکستان په ایبټ آباد کې د بن لادن په کور برید وکړ او هغه یې وواژه، او په دې توګه یې د ترهګرۍ پر ضد د امریکا په پیل شوې جګړې کې مهمه بریا ترلاسه کړه. نن شپه غواړم د امریکا خلکو او نړیوالو ته ووایم چې امریکایي ځواکونو د القاعده شبکې مشر او هغه ترهګر چې د زرګونو بېګناه نارینه وو ښځو او ماشومانو د وژلو مسؤول د سپتمبر په میاشت کې امریکایانو د سپتمبر د 12مې د ترهګریزو بریدونو لسم تلین ولمانځه. په دغه بریدونو کې د 3000 په شاوخوا کې کسان ووژل سول. کاروان د نیویارک په ښار کې د پخواني نړیوال سوداګری مرکز له ځای یا ګراوند زیرو څخه لیدنه وکړه. د کاروان کوربه داود صدیقي د نیویارک په ښار کې له یو میشت افغان سره د سپتمبر د 12مې پیښې په هکله خبرې وکړې. دغه پیښې په امریکا کې د میشتو ټولو مسلمانانو ژوند ته بدلون ورکړ. روان زیږدیز کال د امریکا او افغانستان د اړیکو لپاره هم یو مهم کال و. په افغانستان کې د امریکا د ماموریت 10 کاله تیر سول، او امریکا د خپلو عسکرو لومړۍ جوپه د روان کال د جولای په میاشت کې له دغه هیواده راوایسته. کاروان د افغانستان لپاره د ناټو د ملکي استازي له ویند سره د مرکې په ګډون افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیت د لیږد د بهیر په بیلابیلو اړخونو خبرې وکړې. افغانان په داسې حال کې د امنیتي چارو مسؤلیت په غاړه اخلي چې د افغانستان امنیت او ثبات له جدي ګواښ سره مخامخ دی، چې روښانه بېلګې د کال په بهیر کې د مهمو سیاسي مشرانو ترور او تاوتریخوالي نورې پیښې وې. د تاوتریخوالي د پیښو په لړ کې د روان کال د سپتمبر د میاشتې په 6مه پخوانی افغان ولسمشر برهان الدین ربانی په کابل کې په خپل کور کې د یو ځانمرګي بریدګر لخوا ووژل سو. د عاشورا په مراسمو کې په کابل او مزار شریف کې ځانمرګي برید او بمی چاودنې شاوخوا 80 کسه شیعه مسلمانان ووژل. له افغانستان څخه تر 2014 کاله پورې د پوځونو د تدریجي وطنې د لړۍ له پیل وروسته له عراق څخه وروستی امریکایي عسکر په همدې میاشت کې ووت.
او په دې توګه په دغه هیواد کې د امریکا نهه کلنې ښکیلتیا ته چې د امریکا په تاریخ کې دوهم اوږد جنګ شمیرل کیږي د پای ټکی کیښود. د سیاسي پیښو تر څنګ مو په روان کال کې د ایډز په هکله هم خبرې وکړې. د افغانستان د عامې روغتیا وزیر سوریا دلیل له کاروان سره د خپلې مرکې په ترڅ کې وویل چې په دغه هیواد کې په ایډز باندې د اخته کسانو په شمیر کې زیاتوالی راغلی دی. ارقام را که وزارت صحت عام داره 1250 واقع اچ‌آی‌وی مثبت در افغانستان ثبت شده و علت افزایش واقعات از سالهای گذشته ای هست که ما رهنمود برای تشخیص و برای آزمایش ساختیم. په همدې کال کې نړۍ د ټکنالوژۍ د برخې د تکړه او مبتکر شخصیت او د اپل د کمپنۍ د رئیس ستیف جابز په ویر واوښته. ډیر خلک په دې باور دي چې روان کال د ښو او بدو بدلونونو په ګډون د یو ستر بدلون کال و. په همدې کال کې هغه انقلابونه رامنځته شول چې د عادي خلکو او د دوی د مشرانو برخلیک ته یې تغییر ورکړ. هیله مند یو چې تېرې شخړې د سولې لپاره ښه فرصتونه رامنځته کړي. در پهلوی پوشش واقعات و حرکت‌های بزرگی که در سال جاری در جهان واقع گردید، ما همچنان از طریق برنامه با افرادی آشنا شدیم که با تلاش‌ها و زحمات فردیشان تانستن در زندگی خود و اطرافیانشان تغییرات مثبت را به میان آورند. بخش‌های کوتاه شماری از گزارش‌هایی را که در مورد این گونه افراد در سال جاری داشتیم تماشا می‌کنیم. ویس احمد حکمت نوجوان است که سن 9 سالگی به عنوان مدیر مسئول نشریه رفاه نوجوانان در غرب افغانستان شروع به کار کرده است. او 7 سال پیش زمانی که کودکی بیش نبود اولین شماره مجله رفاه نوجوانان را به دسترس مردم این حوزه قرار داد. هرچند کودک‌ها و اطفال بازی های طفلانه را در ایام طفولیت ترجیح میدن نسبت به هر کار دیگه، ولی ما بر علاوه از اونا کارهای فرهنگی و کارهای نشراتی خود نسبت به هر چیز دیگه ترجیح دادم و به همون خاطر دست به تاسیس مجله رفاه نوجوانان زدم که در اوایل به شکل فوتوکاپی بود اما بعدا به شکل رنگه و با کیفیت بالا برای نوجوانان حوزه غرب توزیع شد. ویس احمد حکمت اکنون متعلم صنف 11 مکتب است. او علاقه و انگیزه زیاد به کارهای فرهنگی دارد. تا جایی که تمام روزهای تعطیلات تابستانی خود را صرف تهیه مطالب مجله رفاه نوجوانان و نشر آن کرده است. نجیب ارسلا ده هغو میلیونونو افغان مهاجرینو له ډلې څخه چې د څو لسیزو جګړو له کبله خپل ټاټوبی پریښی او اوس دلته په متحده ایالاتو کې ژوند کوي. دای د تیرو دریو کلونو راهیسې د موټر د ښیښو کار کوي. په لومړي سر کې ما وغوښته چې د سوداګرۍ تر څنګ یو څه په مهاجرت کې د ده د تیر شوي ژوند کیسه واورم. څه وخت له افغانستانه ووتې؟ زه خپله په پاکستان کې پېښور کې پیدا شوی یم. زه پاکستان کې په کمپونو کې اوسېدلی یم او مور پلار مې په 1999 کې د افغانستان نه مهاجر شول پاکستان ته. بیا د هغې نه وروسته مونږ راغلو امریکې ته په 1994 کال کې په ویزه باندې راغلو دلته. نجیب اوس په کالیفورنیا ایالت کې د موټر د ښیښو د بدلولو درې څانګې لري چې نږدې تر 500 کسانو پورې د په کار ګمارلي دي. دغه میرمن نجیبه نومیږي چې په دې سیمه کې د خال نجیبه په نوم پیژني. خال نجیبه نه یوازې د کلي یوه ښځینه ملکه ده بلکه سلګونو وزګارو ښځو ته یې د هغوی له کورني اقتصاد سره د مرستې لپاره د کار زمینه هم برابره کړې. نوموړي د ښځو له پیاوړتیاو سره د مرستې په مخه د لاسي صنایعو په برخه کې ګڼ شمېر کورسونه جوړ کړي چې یو یې هم په خپل کور کې دی. د خانمای نه فقط 50% یک کومک هستن که امینا 20-20 رو پیران میدوزن، یک در پر یخن میدوزن، دمی خود کفا هستن. تقریبا 420 شاگرد حرفه و سواد آموزی میوامید. په همدې توګه د کورسونو زیات ګډونوال د ښوونځي زده کوونکي نجونې او یا هغه میندې دي چې ماشومان یې ښوونځي ته ځي. بله، ما بسیار از این خوښ هستم که هم یا کس ته یاد گرفتیم هم تمرکز پیدا میکنیم. بسیار زیاد کمک کرده. خود ما کار میکنیم، میبرن خط ما کلان ما خال نجیبه است، زیاد خط ما کمک میکنه. اولادای ما را تحصیل و چیزایش صحیح میکنیم، در خانه کمک میکنیم خود شوهرای ما، از شوهر ما. سید محمد اشرف فروغ یکی از معلولین است که در جنگ های داخلی بر اثر اصابت چره هاوان به کمرش فلج شده است. فکر میکردم که من دیگه هرگز درس خوانده نمیتونم، فوتبال که اونقدر علاقه داشتم هرگز فوتبال کرده نمیتونم،
از جامعه، از مردم، یعنی یک آدم منزوی شده بودم در کنج خانه و این بسیار برای من یک چیز ناامید کننده بود. تقریبا من در هم شکسته بودم، یعنی بدون از اینکه مرده باشم جسم روحاً مرده بودم. او میگوید بعد از مدتی گوشه نشینی به این فکر رسیدم که باید دوباره شروع کنم و ثابت سازم که میتوانم برای جامعه یک فرد سودمند باشم. همیشه بزرگی و سعادت او کسی را در آغوش میره که از جای خود برخیزه و با تمام مردم بگه که من کی هستم، چه فکر میکنم. جهان سپاس از شما دوستا و علاقمندای عزیزی که صفحه فیسبوک ما را لایک کردید. دوستایی که در فیسبوک هستین و تا حال با ما یک جا نشدین، برای دیدن برنامه ها و شریک کردن نظریات و پیشنهادات خود فقط به صفحه کاروان رفته و دکمه لایک فشار بدین. facebook.com/karwantv. در پهلوی شنیدن برنامه های رادیوی کاروان فراموش نکنین. وقتو برای جمعه دی ماخرام پر و بجو در دوشنبه ها ساعت 8 شب به وقت افغانستان از رادیو آشنا صدای امریکا 100.5 FM. امید است در رادیو، تلویزیون و اینترنت با ما همراه باشین. در کاروان خبرونه اوست در رادیو لاری هم اوریده لیسید. در خبرونه پا پشتو جبه در افغانستان پو وقت در جمعه در ماشان پو و بجو پسل شهر 15 افم خبریجی. در خبرونه پا پاتی برخه که در یو شمیر ملستندوی طولنو او وگرو پا اکلا مطلبونه لرو. د افغانی سره میاشتي ټولنه د نورو خیریه ټولنو تر څنګ په بیرنیو حالاتو کې له اړو خلکو سره مرستې کوي. دغه ټولنه له 9 کلونو را په دیخوا په هیواد کې فعاله ده او اوس مهال د افغانستان په 40 ولایتونو کې فعالیت کوي. مصطفی کاکر له کابل څخه په دې اکله یو ریپورت لري. د افغانی سره میاشتي ټولنې مشره فاتانه ګیلانی وایي د سره میاشتي ټولنه د پیښو په وړاندې د تیاری، د کلیو او بانډو په کچا د پیښو په وړاندې د چمتووالي په برخو کې، او د بیړنیو حالاتو د څانګې او د کټوالو او کورنیو بې ځایه شویو خلکو د ازرارو د کمښت د څانګې په چوکاټ کې له بېوزلو سره مرسته کوي. د هغې په وینا له پورته ادارو سره اکثرا تجار او ملي سوداګر مرسته کوي. بل موږ دوه شریکان لرو، یو یې نړیوال کمیته د سره صلیب ده، دوهم نړیوال فدراسیون د صلیب او هلال ده. دغه هم موږ سره مرسته کوي. ICRC یا کمیته د صلیب هغه موږ سره د جنگی ساحو کې هلته مرسته کوي، او فدریشن په دا چې څنګه بهتر موږ کار وشو کولی او کار زده کو او بهتر شو، هغه شیانو کې او پروګرامو کې موږ سره کومک کوي چې موږ فوق العاده ممنون یو. اما بیا هم اکثریت مرسته چې موږ ته راځي د خپل افغانانو نه راځي. رضاکارانه فعالیتونه د سرې میاشتې د کړنو مهمه برخه جوړوي. له نیکمرغه اوس په افغانستان کې د رضاکارانه فعالیتونو فرهنګ په عامو خلکو کې پیاوړی شوی دی. خدیجه هغه رضاکاره ده چې غواړي له سرې میاشتې سره کار وکړي. هغه غواړي دا زده کړي چې یو رضاکار باید په بیړنیو حالاتو کې څه ډول عمل وکړي. ما بسیار دوست داشتم که به وطنان خود خدمت کنم و این رضاکار شدن من باعث ازی شد که ما بتانم به کسانی که در جنگ و در جایی که مشکل باشه بتانم به واقعیت برشان خدمت کنم. خواستم از جوانایی است که تمامشان بیان رضاکار شوم. من خودم با وجود ازی که یک متعلم هستم خواستم رضاکار شوم و از تمام جوانایی را میخوایم که رضاکار شوم خدمت کنن به وطن خود. زوان رضاکاران د سری میاشتې د ملا د تیر حیثیت لري چې د دې خیریه ټولنې د بشرپاله فعالیتونو د پرمخ بیولو په لاره کې په ځانګړې توګه د جګړې او طبیعي ناوړو پیښو په وخت کې کلیدي ارزښت لري. افغاني سری میاشت همدا اوس د هیواد په لر او بر کې څه د پاسه 30,000 رضاکاران لري چې د اړتیا په وخت کې د مرکزي دفتر په لارښوونه او هدایت بشرپال فعالیتونه ترسره کوي. و این رضاکاران ما در بخش های خدمات سیهی و ارزش های بشر دوستانه که امروز همه رضاکاران ما در خصوص می آموزن، انگیزه مهمی که اینا برای جمع شدن در چوکات نهضت بین المللی صلیب سرخ و یا سرمیاشت است، همی هستند که حس بشر دوستی و حس نوپرورانه از یا هستند که برای کمک و یاری رساندن به امنو خود در جامعه می باشه. در روخته خدمتونو برابرول هم د سری میاشتې ټولنې له مهمو دندو څخه شمیرل کیږي.
بیوزلی ناروغان د سری میاشتې په روغتیایی مرکزونو کې په وړیا توګه تر درملنې لاندې نیول کیږي. همدارنګه هغه ماشومان د زړه د سوري او هډوکو د ماتېدو په ناروغیو اخته وي او په افغانستان کې درملنه ناشونی وي د تداوۍ لپاره بهر ته لیږي. سلو څخه اضافه یولسو څخه زیات ماشومان تر اوسه تداوي شوي دي، اما کوم چې موږ سره په تمه دي زموږ په انتظار لیست کې دي. د دوی شمیر متاسفانه د 3000 په شاوخوا کې دي او مشکل ستونزه هم دا ده چې هر ماشوم هغه کمترین مصارف چې دوی اخلي 2500-3000 ډالر دوی تداوي مصارف دي. داسې ماشومان موږ لرو چې حتی تر 10000-8000 ډالر هم د دوی مصارف شوي دي. هغه کمترین مصارف هم دغه دي. او بل متاسفانه مشکل دا ده چې په افغانستان کې صرف یوازې یوه شفخانه د دې توان لري چې دغه ظرفیت لري چې دغه ماشومان تداوي کړي. د افغاني سری میاشتې ټولنې د چارواکو د معلوماتو له مخې دغه اداره له مصیبت ځپلو او د طبیعي او غیر طبیعي ناورینونو له قربانیانو سره د خپل وس او امکاناتو په چوکاټ کې مرستې ته چمتووالی لري. محمد مصطفی کاکړ، کابل. بیش از 250 طفل یتیم از 4 سال به این سو تحت پوشش دارالیتام انصاری در ولایت هرات قرار دارند. مسئولان این دارالیتام میگویند همکنون اطفال یتیم هم از دختر و پسر در دو بخش جداگانه به شکل لیلیه و با کمک مالی افراد خیر در این یتیمخانه مصروف فراگیری درس و تعلیم میباشند. همکار ما فاروق فایزی در این مورد از هرات گزارش تهیه کرده که تماشا میکنیم. اینها اطفال یتیم و بی سرپرستی هستند که از 4 سال به دینسو در دارالایتام انصاری در منطقه موسوم به گازرگاه یا پیر هرات شب و روز خود را سپری می کنند. مسئولان این دارالایتام می گویند که آنها با همکاری افراد خیر توانستند برای بیش از 250 طفل یتیم لیلیه و تمام امکانات تعلیمی و رهایشی را فراهم نمایند. انگیزه که به وجود آمد، این انگیزه انگیزه دینی هست، انگیزه اسلامی هست، انگیزه شرعی هست. قرآن ما را میگه انما المؤمنون اخوه، همه مؤمنین برادر یک دیگرن. المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان هست. وقتی امروز ما فرزند در کوچه میبینم که او بی سرپرست و بی برنامه میگرده، او عیناً برادر ما هست و برادرزاده ما هست و جز فامیل ما هست، چون همه مسلمان ها ملت واحد هستند. نمیشه که ما فقط خود ما گرم باشیم، اولاد ما درس بخونه و فامیل ما آرام و آسوده زندگی کنه، ولی برادر مسلمان ما فرزند از او و خانواده از او بی برنامه باشه. این انگیزه انگیزه اسلامی و دینی و شرعی هست. عزیز احمد یتیم 12 ساله است که مکنون در دارالایتام انصاری به سر میبرد. او از اینکه برایش این امکانات مساعد شده است چنین میگوید. دو سالون شکم دارالایتام انصار هستم. من بیام اونجا درس بخونم، تعلیم یاد گیرم. اگه من اونجا نمیمونم یک تعدی شهر یک چیز رنگ گنده میشونم. بیام اونجا که درس بخونم، تعلیم یاد گیرم که یک دبیانده یک آدم صالح باشم که مردم از ما خوش باشه و ما بیان اینجا درس بخونم که یک رنگ خوبشون. اگه من به اینجا نمیانم به زیدار لیتا و انصار تازی شهر به یک رنگ گندی دوزه میشدم. اما این تنها عزیز احمد نیست که از فرصت بدست آماده اظهار خوشی میکند، بلکه مانند او ده ها طفل یتیم دیگری نیز هستند که از موجودیت دارالایتام انصاری در هرات خوشحالند. اینجا کسی من پدر معنوی داره، هم مادر معنوی و امکانات ما هم خوبه، غذا ما هم خوبه و تعمیر خوبه، تخت خواب ما خوبه، اتاق خواب همه مکمل تیاره. همکنون اطفال یتیم هم از قشر ذکور و اوناس در دو بخش جداگانه در این دارالایتام مصروف فراگیری درس و تعلیم هستند. اگه این مکتب نمی بود ما تعلیم علم و ادب یاد نمی گرفتیم. حالی که هست ما از خوش رسیم، چون که خود می آدم روز اول که بیامد و کلمی خور به شک نبید و به آره بیامد و خیلی هم اینجا یاد گرفت و علم آموختم، چون که به فهم خیلی زحمت میکشم. خدا اینا زحمت اینا به خیر نکنه، خیلی اینا زحمت میکشم. ما از اینا خیلی خوشیم، از اینجا خیلی خیلی بیاد خوشیم که برای ما خیلی درس و تعلیم یاد میده. در حال مسئولان انجمن ادبی و عرفانی پیر هرات در این ولایت دارالایتام را جهت سرپرستی، تعلیم و تربیه اطفال یتیم ایجاد کردند که اکنون شمار زیادی از اطفال یتیم
با حالت بی سرپرستی محض در هرات به سر میبرند. فاروق فیضی، هرات. دی افغانی سه میاشتې ټولنه په نورو برخو کې د مرستو تر څنګ د مرستونونو له لارې هم یو شمیر خاصو بېوزلو کسانو سره مرسته کوي. دا چې په څه ډول او له چا سره، د نعی متل په دې ریپورټ کې به وګورو چې له مزار شریف څخه یې راستولی دی. له کونډه او یتیمانو څخه لاسنیوی او له هغوی سره مرسته تر څو وکولی شي په خپل ژوند مخته بوزي. هغه څه و چې د مرستون د رامنځته کېدو سبب شول. نن ورځ په ټول هیواد کې له لسګونه ماشومان او کونډو سره د دې ادارې لخوا مرسته کیږي. د بلخ په ولایت کې د مرستون څانګه په 1401 مریض کال کې پرانیستل شوه چې تر ننه یې له 1500 څخه زیاتو کونډو او ماشومانو سره مرسته کړې. مرستون در ولایت بلخ در سال 1377 ایجاد شد و هدفش دستگیری افراد بی بضاعت بوده که باید تحت پوشش خود قرار بده. ما تا فعلا از شروع ایجادی که مرستون ایجاد شده تا فعلا بیشتر از 500 تن ما تحت پوشش خود داشتیم و افرادی که ما جذب میکنیم خانمای بیوسته با اطفالش. انجینر باسد تو خیزیت ویدیو لشپک میشنی ولی تر دو کلنو پوری کندی و ماشومان پا بیلا بیل حرفه بی برخو که روزی تر سول فراغت روز سو کولایشی دیخ پل جواندانه درتیا و در برابرول لپارا ورسخه کار وخلی. ما اینجا شاپای عرفوی داریم، شاپای گلدوزیست، خیاطیست، قالین بافیست و شاپ ابریشم بافیسته. اینا در اینجا در حدود بیشتر از بالاتر از 6 ماه تا 2 سال ما تحت پوشش میگیریم که اینا یک عرفه را یاد بگیره. وقتی که یاد گرفت اینا خودکفا میسازیم و جامعه تقدیمش میکنیم. و در غذایی که مرمن یا ماشومان پا بیلا بیلا برخو که کار کوی. او ټول هغه ماشومان چې دلته کار کوي د کار په زده کولو برسیره د لیک او لوست د زده کړې لپاره مرستون ته نږدې ښوونځیو ته ځي، او د هغوی د زده کړې د کیفیت د کنټرول په موخه د مرستون چارواکي وخت په وخت له ښوونځیو څخه لیدنه کوي. تماما اطفال مرستون شاملین مکاتب هستن، مکاتبی که نزدیکتر به خود مرستون است و ماوار مسئول دارن، میرن از مکتبشان دیدن میکنن، از درجه تحصیلشان که در داخل صنف درجهش چقدری هست و در اینجا کورسای انگلیسی داریم، کورسای کامپیوتر داریم. پروین هغه ماشوم ده چې شپږ کاله دمخه یې خپل پلار له لاسه ورکړ، او له هغې ورځې را وروسته د کورنۍ له نهو غړو سره یو ځای مرستون ته راغله. هغه وایي که چیرې مرستون له دوی سره مرسته نه وای کړې نو دوی به په خپل ژوند کې له بېلابېلو ستونزو سره مخ شوي وای. وقتی که پدرم زنده بود ما در خراسان زندگی میکردیم، زندگی خوب داشتیم. پدرم مامور دولت بود، بعد از که وفات کرد یکی از خویشای ما دوی اینجا کار میکرد، باز اینجا ما رو معرفی کرد آمدیم. شاید مشکلات زیاد میبود، اگر مشکلات اقتصادی، مشکلات بی جای، مشکلات زیاد میبود. نمیتونستیم به درسای ما ادامه بدیم، درسای ما رو پیش ببریم، مشکلات میبود. په همدې توګه نورې مېرمنې او ماشومان هم چې په دې مرستون کې ژوند او کار کوي د مرستون له خدمتونو څخه خوشحاله دي او وایي. ما 5 سال میشه که به مرستون آمدیم و قبلا در خانه مامایم بود، در اوجه بودیم، باز ما را ایجا روان کردن. دیگه ما همین شاپ قالین بافی داریم، نجاری داریم، دیگه همینا را یاد گرفتیم. خانه داده، خرچ ما را میده، آرام هستیم، تمام مسائل حاضر است. ما خیاطی را که یاد گرفتیم، از اینجا که خودکفا شدیم رفتیم خیاطی میکنیم، روزوار ما تیر میشه. کڅه په یواد کې ډېری موسسې له بیوازلو خلکو سره د مرستې او ملاتړ په مخه فعالیت کوي، خو مرستون د افغاني سرې میاشتې د ټولنې په چوکاټ کې هغه خیریه مرکز دی چې د جوړښت یوازینی هدف یې په دوامداره توګه له کونډو او یتیمانو سره مرسته ده. نعی متل، مزار شریف. که له یوې خوا نظافت د ایمان یوه برخه ده، نو له بلې خوا پاک ښار د ښاریانو د لوړ فرهنګ ښکارندویي کوي. افغان نامتو سندرغاړی فرهاد غفور د کابل ښار د پاکولو په مخه یوه پروژه په لاره اچولې چې په لړ کې د ښوونځي زده کوونکي هڅوي چې خپل ښار پاک وساتي. په دې هکله د مصطفی کاکړ دا رپورټ وګورئ. چاپیریال پاکول د ټولنې د هر وګړي انساني مسؤلیت دی.
د لومړي ځل لپاره یو افغان سندرغاړی فرهاد غفور غواړي د ښوونځیو له لارې ماشومانو ته د چاپیریال د پاکولو انګیزه ورکړي. فرهاد غفور وایي دغه لړۍ به د هیواد په یو شمېر نورو ښارونو کې هم د ښوونځیو له طریقه پلی شي تر څو زده کوونکو سره دا مفکوره پیدا شي چې څنګه خپل چاپیریال په رضاکارانه توګه پاک کړي. پروژه که ما برای انداختیم دو هدف مهم داره. هدف اولش ایست که ما به اطفال صنف اول تا صنف ششم میخواهیم یادآوری کنیم برشان که چرا فایده داره یا چرا مهم است که محیط زیستشان پاک باشه و اونا چطور دست بکار شدن تا بتانن محیط زیست خود پاک بسازن. یکی و هدف مهم دیگه ایست که کلمه رضاکار ما میخواهیم به گوشایشان تنین بیندازیم که چرا اینا باید رضاکار شوند و چرا رضاکار بودن و کار رضاکاری کردن مهم است و فایدهشان فایده داره برای خودشان و زندگیشان. وقتی کسافت اگر در دانه خانه ایتان می اندازید این خود باعث امراض گوناگون شده شما مریض می شود. دغه تمثیلی ټوټه چې د فرهاد غفور لخوا جوړه شوی او د ملالۍ د لیسې د زده کوونکو لخوا ترسره کیږي هدف یې د چاپیریال د پاکولو او د ټولنې پاک ساتل دي چې په دې کار سره د ښوونځیو له طریقه کورنیو او ټولنو ته د چاپیریال پاک ساتلو او د رضاکارۍ پیغام رسوي. د دې لیسې څو تنو زده کوونکو د تمثیلي ټوټې له ترسره کیدو وروسته داسې وویل: از پچه تمثیلی این رو فهمیدیم که ما جنگلی خود در جاهایی که کسافدانی ها ما نشده است ما اونجا بندازیم و در جاهای دیگر نندازیم چرا که شهر ما خانه ما است و نظافت هم جزء ایمان است. پارچه تمثیلی که بر ما اجرا میشه از هیچ چیز را یاد میگیریم و ما باید همیشه کثافات خود در روی کوچه نندازیم تا باعث امراض گوناگون و مریضی ما میشه. ما آموختیم که باید در وگرچه اگر در مکتب باشه خانه باشه و یا شهر ما باید نظافت را مراعات کنیم چون نظافت جز ایمان است و ما یک مسئولیت داریم که در مقابل مردم ما باید یا در مقابل دولت عزیز ما که باید نظافت را مراعات کنیم. کثافت را در جای معین بطلدانی های ساخته شده است که باید بگذاریم و اگر ما میبینیم کثافت در کدام جای امن اندازن باید ما او را در جای معینش بگذاریم. دغه پروگرام د کابل خاروالی په ملاتړ ترسره کیږي. د کابل خار د لسمې ناحیې مرستیاله عمیرا وایي د فرهاد غفور په سیر دغه احساس باید د ټولو افغانانو په منځ کې وي او موږ په دې پروګرام کې د ښوونځي زده کوونکو ته وښودله هغه خلک متمدن او با فرهنګه ګڼل کیږي چې خپل خار پاک ساتي او د چاپیریال سالمه ساتنه خپله دنده وبولي. بخصوص شهر کابل که امروز مال آمال از کثافات و مشکلات است. اینمی شماها هستین که اینمی مشکلات از بین میبرین. شما باید همیشه خود مکلف بدانین که چطور بتانین چهار اطراف کوچه و سرک و مکتب تانه تنظیم بکنین و در قسمت نظافت همکاری بکنین. د چاپیریال پاکونی او رضاکاری د مفکوری د ورکړې د پروګرام تر سره کوونکی فرهاد غفور وایي خلک باید په رضاکارانه توګه د خپلو ښارونو په پاکونه کې له دولت سره مرسته وکړي او د ښوونځي زده کوونکي چې د هیواد راتلونکی ور په غاړه دي باید د چاپیریال ساتنې او د ښار په پاکولو کې د رضاکارۍ قوي مفکوره پیدا کړي. محمد مصطفی کاکړ، کابل. این بود آخرین برنامه سال 2011 میلادی. امید است مطالب امروزی مورد علاقه شما قرار گرفته باشه. با استفاده از چند لحظه که در برنامه باقی مونده میخواییم به یک نکته اشاره کنم. ای بسیار خوب است که در آخر سال یک بار به عملکرد خود نظر اندازیم، دستاوردهای مثبت خود بشماریم و چالش ها و کمبودی هایی که با آن روبرو بودیم نشانی کنیم تا از دستاوردها انرژی مثبت گرفته و برای از بین بردن چالش ها و کمبودی ها کار کنیم. امید است سال جدید برای همه ما و شما پیام های خوب بسیار به همراه داشته باشد. تا سال آینده میلادی، خدا نگهدار.